جیم بسم الله الرحمن الرحیم زما ډیر زیات قابل قدر محترم مشرور سلیمان دادا او زمونږ د ان پی د تپې د رزړو صدر میا زمان شاه زمونږ د ویلج کونسل ناظم صاحب میا طارق باچا زمونگا ډیر زیات درون محترم مشرور شاه رضا شاه باچا او میا فیروز شاه باچا په سټیج باندې موجود دي او د دې کلی او د دې علاقې او خاص کر د دې کندی د دې غړې او د ګودام ډیرو زیاتو قدرمندو عزتمندو سپینګیرو مشرانو وروڼو په جمع باندې السلام علیکم. زه د شاه سعود زمونږ جنرل سیکرټري د غم شکریا ادا کوم. اول خو به زه مبارکی غریب جان لالا لا داغه زامن لا او داغه چې څومره ملګری دي هغه له زوم مبارکی ورکوم. او څنګه چې طارق باچا خبر وکړه نو مبارکی ولا په دې وجه باندې ورکوم چې نن زمونږ د کلی لګیا دي او متحد کیږي متفق کیږي او په یو ځای باندې راغونډیږي لګیا دي. نو کم ملګری چې لږ شانتې لږ بهر دي او د نورو پاټو سره تعلق دی نو زما په خیال چې یو ورځ نه دویم ورځ کیږي نو هغوی هم په دې خبره باندې رسي چې زمونږ د ټولو عزت زمونږ د ټولو پښتو زمونږ د ټولو ننګ زمونږ د ټولو غیرت هغه په دې کې دی چې مونږ د سرې جنډې لاندې د عوامي نېشنل پارټۍ د پښتنو په دې لوی کور کې مونږ شمولیت اختیار کړو نو دا زمونږ د کلیم اتفاق دی او دا د ټولو پښتنو دپاره بیا کامیابي ده. زه به ډېره شکریا د طارق باچا خاص کر او بیا د ټولو ملګرو زمونږ چې د کله نه اول تاسو دومره یو غټه جرګه یو دومره درنه جرګه د پښتو هغې کې سلیمان خان کردار د چا نه پټ نه دی. بیا د هغې نه پس ته زمونږ شمولیت شو او زه په ایمان لکه زه دا وایم چې کمه مینه او کم عزت او کم زبردست استقبال ما ته په هر یو فورم باندې که د پارټۍ میټینګ وي او که هغه د پارټۍ جلسه وي چې هغه ما ته کم ملو شوی دی نو زه راته قسمیان خبر راته بغیر څه د سیاسته اوس خو ټول کلیوال خپلو کې ناست وو د سیاست به څه خبرې کوو خو زه اوس دا ګڼم چې لکه د دې نه دا مخکې ټایم چې کم دی دا قسم زه ځایم چې دا ما ضایع کړی دی چې په وخت باندې دی خپل کور ته دا 23 کاله چې مونږ ضایع کړل چې په وخت دی خپل کور ته راغلی وي نو دا وروستو وخت پسې اوس خفه وي چې دغه هم ولې ضایع کوو په دې پردو پارټیانو کې او په دې پردو ځایونو کې. نو دې خپلو ملګرو ته هم دا وایم چې کم د کلي دی چې دا یو څو کسان اوس هم لا بهر دي هغوی ته هم زه دا خواست کوم چې وخت مه ضایع کوئ. ټول کلی لګیا دي په یو ځای باندې ودرېږي او دا ټول کلی اتفاق کوي مشران کشران ټول په یو ځای باندې ودرېږي او انشاءالله په 16 اکتوبر باندې چې کومه ډومبۍ مونږ باندې مرحله را روانه ده ناغا د ایمل ولی خان د کامیابی د پاره د منډې ترډې مرحله ده او حلقه زمونږ که صوبۍ حلقه ده او که هغه بیا ان ایچ او 24 دی هغې کې خو به انشاءالله انشاءالله مونږ د الیکشن مونږ په مخکې باندې بوزو خو زه دا وایم چې کم از کم دې وخت کې مونږ په رزړو کې موجود یو د رزړو د خپل کلي خبره کوو. زه وایم چې په خپل کلي کې په دې رزړو کې مونږ دومره زبردست لیډ روړو د ایمل خان لپاره چې د نورو یونین کونسلو ته اجت هم رانه شي. دا خبره ډیره ضروری ده چې ټول په دې باندې ځان پیکو چې مونږ ولې دا وایو چې ایمل خان سر روان شي او دا بل سړی چې کم د بار نه راغلی دی د ده لارې ونیسي. زه په خپله زه ګوره د پی ټی آی په ټیکټ باندې زه ایم پی ایم دې وخت کې هم زه ایم پی ایم ما ولې دا فیصله وکړه چې یاره زه ایمل خان له لاس ورکوم او د خپل پښتون ورور سره زه ودرېږم. تاسو په دې خبره سوچو کې چې مونږ پسې دا خندا شروع ده خندا را پسې څه کېږي ډومبۍ خندا دا ده چې یو سړی راغلی دی هغه وایي زه الیکشن کوم او هغه د چارسدی یا د اشنغر نه دی. مطلب دا دی چې هغه دا وایي چې یاره په دې چارسدی کې یا په دې اشنغر کې دومره څوک نشته چې هغه د اشنغر یا د دې چارسدی نمایندګي په قومي اسمبلۍ کې وکړي. دا مونږ پسې خندا نه ده
الیک دا ټول نه با شعور خلق خو چکم دی دا د چا سدی زلی دی د دیش نغر دی او ته پاش نغر کې بیا راضی او د بار ناراضی او دا وی چې یاره خلکو ته دا خې چې دل تک سوق یو د کار کس نشته دا لړ شي سم لیته دوی مخندار په سکی چې او سړی دی وخت کې د میاوالین الریډی هغه امنه دی اوس هم امنه دی د وخت کې په دې سملی اجلاس نه نیسی زه سملی نه منم نو چې ته د میاواله د خپل علاقې نمایندګي دې وخت کې امنه استعفا لا نه ده منظوره شوې او ته سملی ته نه ځې نو دا خو واضح پیغام دی که دلته کې زه رالم او ما هم ګټه دا سیټ چې کوم به انشاءالله چرې م نه ګټي نو زه به بیا لکه د چارسدي به غسه نمایندګي وکړي نو خلکو ته په دې باندې پیول خلک په کار دي چې عمران خان له دې وخت کې اوټ ورکول د هغې نه ښه داره چې سړی راوالي او د جندي ته یوسي او سیند ته یې وروغورځي بیا خو داسې درې مخاندار پسې څه کوي چې لکه د بار نه به یو سړی راځي او دلته کې زه خو یم چې د دې چارسدي یو ماشوم هم دته ولاړ وي نو مونږ خپل د چارسدي هغه دا ماشومان ولاړ دي که دا سملې سیټ ته ودرېدې شو دوی هم ولاړ وي یو کس پکې نو مونږ به دا ماشوم هم هغه د باریکه ډېر معتبر سړی وي او ډېر مغرور او تکبر پکې وي چې دکې ډېر زیات تکبر دی مونږ ورته د دې ماشوم دا سترګې نه ښکته کولې ځکه دا زمونږ د کلي دی دا زمونږ د چارسدي دی که دې ورته ولاړې دې به پاس کوو او دغه باري سړی به راغورځو نو بیا ولاړ څوک دی ولاړ وته د باچا خان بابا کډنوسی دی ولاړ وته د ولی خان بابا نوسی دی ولاړ ورته د اسفندیار ولی خان زوی دی نو مونږ به یره کلیوالو او رزړوالو مونږ به دومره بې خونده یو چې مونږ به د یو دونه ښه کورنۍ که زمونږ ورسره شل زه وایمه که د بلې پارټۍ څوک یو اختلاف یې ورسره وي خو زه یم چې مونږ به چېرې دومره بې خونده یو چې ولې په دې 16 اکتوبر باندې به مونږ دومره بې خونده یو چې خدای مکه که دا ریزلټ خراب راغی نو د بار نه به یو سړی راځي او مونږ به ورته د خپل کلیوالو یو دونه درنې کورنۍ یو چشمو چراغ زمونږ یو پښتون رور دا به ورته مونږ خدای مکه راغورځو دونه به مونږ بې خونده یو چرې به م ورته انشاءالله نه سترګې ښکته کوو ځکه چې دا ایمل ولی خان دا ګوره الیکشن نه دی دې ته اوس د الیکشن په نظر مه ګورئ څنګه چې طارق باچا وویل دا خو ضمني الیکشن دی مخکې به بیا ګورو جنرل الیکشن هغه به بیا هغه سم الیکشن دی ابا سیاسی خبرې هم پاوي کې ورسه غیرت خبره ده چې مونږ خپل کلیوال او خپل رور او خپل د علاقې یو درون کورنۍ سره تعلق لرونکي هغه مونږ په هېڅ قیمت باندې مونږ د بارۍ سړي ته کې یو جلسه ده عظیمی شانه چې هغې له به زمونږ د پارټیم او د پی ډی ایم چې څونه مشران دي مرکزي هغوی تشریف وړي نو انشاءالله کوشش به زمونږ دا وي چې دا جلسه چې کومه ده دا ښه درنه کړو دا زمونږ د دې کلي درونوالی دی مونږ به د دغې میلمنو داسې استقبال کوو چې تاریخ یاد وساتي چې واقعي اشنغر دی او پاشنغر کې یو کلی دی چې رزړی نوم دی نو واقعي چې رزړوال په حقیقت معنو کې رزړوال دی بسم الله الرحمن الرحیم لومبه خوږو درانه خواږه مېلمانه زموږ کلی مشران او د حلقې پی ایس ایف سلطان محمد خان سلیمان خان او نور مرګری چې کوم د بار نه راغلي د هغوی ته هرکلی وایو او دا کوم حالات چې جوړ دي نو انشاءالله پرزړو کې چې کوم حالات د سلطان خان د وجې او زمونږ د مرګرو او د تپې د هلو ځلو د وجې کم حالات جوړ شو نو دا زمونږ د ټولو د پاره د فخر خبره ده او کوم مرګري چې مونږ سره په دې قافله کې شاملېږي نو هغوی ته د زړه د هر کومې نه هر کلی م وایو او دا ډاډګیرنه م ورکړو چې یار وره داسې ده چې څومره مونږ اتفاق رزړوالو وکړو او ایمل خان لم په شریکه باندې اوټ ورک نو هغه چې څومره ډېر تعداد کې هغه ته اوټ پول شي نو دا به زمونږ د رزړو د دې ټولو مرګرو عزت می
او زمون د دې کلی یونټی بمی او ان شاء الله دغه شی چې کوم دینو دا پړوان دی به بوزو او سلطان خان چې مونږ سره پکم سخت وخت کې راغی نو بالکل دا خو لکه دا بوایو چې دا فیصله ډیر خو خلک بو نکړی شي کوم چې دوی دا فیصله وکړه نو مونږ هم په دې باندې پیږو چې هر کله دا چې د کلی د مشرې او د حلقې د مشرې خبر راځي نو مونږ ټول به د سلطان خان په شا ولاړ یو او دا مطالبه وکړو چې سلطان خان که د هر پارټۍ نه دلته ایم پی اے راغلی دی نو دا ځل نه به انشاءالله د دې خپلې د کور د پارټۍ نه به انشاءالله دی چې ایم پی اے راولي ما هغه ورځ هم دې ملګرو ته خبره کوله چې داسې ده د ایمل خان د کمپین سره خو مونږ لکه لګیا یو خو په کار دی چې د 2023 دا کمپین مونږ ورسره چلو انشاءالله نو سلطان خان ستاسو خو پلولی په خپل ځای او پارټی بازی په خپل ځای خو ستاسو پر اتک چې مونږ څومره خوشاله یو نو دا چې به تاسو باندې خوشاله او ان شاء الله دا به درته ښایو چې په سخت وخت کې تاسو ایمل خان له لاس ورکړو همدغه شان درورولی لاس په ان شاء الله دا ایمل خان له که مونږ څه کمه کوزه منډو تا له به د دې دپاره منډو چې یو ته زمونږ د کلی زمونږ د کلی مشران یې او ان شاء الله دا به د نورو حلقې ته نورو حلقو ته او پاټو ته دا ښایو چې چا مونږ له په سخت کې لاس را کړی نو هغه به ان شاء الله مونږ په سر ګرځو که خیر یو ان شاء الله او دا وعده به کوو چې د 2023 الیکشن به هم په دې جوش او خروش کوو او ایمل خان به که بره ولاړو هم به او که سلطان خان ورسره لاړو لاندې ولاړو نو ان شاء الله د خپل ځان نه زیات زور به هم دوی له لګو که خیر نو زه دغه ماته ګوډې خبرې وې او دا ظاهرول غوښتل چې زه یو ځل بیا دا وایم چې زه په دې شمولیت دا سلطان خان پر اتک باندې چې څومره مونږ ته خوشحالي ملو شوې ده نو دا به د ووایو چې د بل کلي یو کس په راځي څنګه چې مونږ اوس دا وایو چې د ایمل خان سره مقابله چې کوم ده نو هغه د عمران دا د فسادي او فتنګر سړي سری ده نو ایمل خو دروند دی او پښتون دی او زمونږ ورور دی او زمونږ کلیوال دی نو دغه شی به مونږ د ټولو ملګرو ته هم ټولو کلیوالو ته او ټولو د حلقې او د چارسدې خلکو ته هم دا خبره کوو چې خپل کلیوال بالو د میاوالي سړي پسې به نه ځو مننه جی مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم زه د غریب جان استاد ټولو ملګرو کوم چې دلته شمولیت وکړو هغې ډېر مشکور یم چې په دې پاټۍ باندې هغې اعتماد وکړو او چې کوم دلته ماته په پنډال کې مخامخ ټول ناستې ستاسو هم ډېر مشکورې ما چې تاسو دې لنډ تنګ ټایم دلته مونږ لرا کړ نو خدای دې ستاسو عزت وکړي ډېره مهرباني بانګونه وي ډېره مهرباني السلام
غیرت خبره ده چې مونږ خپل کلیوال او خپل رور او خپل د علاقې او درون کورنۍ سره تعلق لرونکي هغه مونږ په هیڅ قیمت باندې مونږ د بارۍ سړي ته